دوستانو او مسافر او ملګرو دلشاد خاکسار یو ځلی بیا تاسو ته د اورمر نیوز افیشل دی طرفنا مخاطب دی سره د خپل ټیم پندو چوک ته راغلی په پندو چوک کې یو پلازا جوړ شوی دا زمزم شاپینګ مال هغه زمزم شاپینګ مال پلازې ته موږ راغلی وو هغې چې هغه کم جوړون کې دی او کم هغه سوچ کوون کې دی اغی سره به هم خبرې کوو او په دغه پلازا کې چې کوم دکانداران دي اغی سره به هم خبرې اترې کوو د مونږه د دې پروګرام مین مقصد چې کوم دی هغه به تاسو ته مونږه په اخره کې بیانو تاسو مونږه سره اوسئ دلته کې چې کوم د پلازې مالک دی هغه سره هم یو څو خبرې کوو او کوم دکانداران چې دي اغی سره هم خبرې اترې کوو مونږه سره اوسئ مینوالو د زمزم شاپینګ مال چې کوم واکدار دی او مالک دی هغه مونږ سره ولاړ دی هغه سره مونږ یو څو خبرې کوو چې هغه مونږ له د مونږ د سوالونو څخه جوابونه راکړي السلام علیکم وعلیکم السلام نمره تخپل پورو خی اورنګزیب اورنګزیب صاحب دا راته ویا کوم سوچ سره مودل تک دغه پلازا روانه کړی دا څه سوچ مو دا لکه بیکوډ علاقہ ده کنه کله نو خلق په خبر د بتلو دغه پسې نو موږ راشه د کلوالو تم سه زی جوړ کو چې نشدوم وی او آر یو شوی ته ویلی بلم وی ان شاء الله ریډ بم خو وی او د په خبر یا صدر یا بلځ کی چې کوم شی ملاویږي ان شاء الله چې اغه نو دین ارزان ملاویږي وار یو شبل ته ویلی بلم وی او ملاویږي هم ان شاء الله نو په دې بنام جوړ کړه او بس د ټول خپل علاقې خلق دی او داسې علاقې لګ په خبر نه لګ لري دا کنه نو ټیم هم بچت کیږي ان شاء الله دې کې بار سوی ته ملاویږي د روزګار باره کې راته وایي روزګار خصیص دی روزګار څنګه خصیص نه دی روزګار خو خود خصیص دی چې عمل کې روزګار او تعلیم وي نه به دشتګردي او نه بل څه دا ټول فسادونه هم دي نه چې روزګار نشته او تعلیم نشته دا شاندې ضروری دي تعلیم او روزګار دغه پلازا چې تاسو جوړول حکومت دی طرف نه هغه خلکو دی طرف نه خو تاسو ته دي کې څه مشکلات نو راغلي یاره لږ ډېر راغلي وو لکه مودي جي کې ټول کار قانوني کړی دا ٹرانسفارمر او دا بجلی وچ اخری کې ملګاول ډېر پزاب کړیو تر دې پورې ډېر سامان مخپل واپس دوباره واغسو سامان مو په پیسو واغسو بار نه ومو لګاول وټه دوه درې میشته مو پروګرام هم لیټ کړلو دا کسان هم غریبانو سیزن نو ډېر په بیړه کې مو دا بیا کار افتتام زکه وکړل لکه سیزن شروع کېدو دا خو سیزن د خیر بدل له علاقې کلی دی ودونو سیزن نه دی نو په دې کې مونږ ډېر زیات پزاب کړیو دا ٹرانسفارمر چې په کومه طریقه مو لګاول مو ته پته ډېر تکلیفات ملو شو دي چې لکه قانونی طور باندې یو کار کې کنه ډېر دی پازا به یو بیا خاص کر دا وابډې ولا هغه ولا نو دا تر سرمو جمهور حکومت طریقه لګول سره مونږ ته پته خدای راته وای دی مونږه د دې حلقي چې کوم واګداري سه احساس پکې وی نه یې یاره مشکل ده ما خو دې چې ټیم هم لګو شو ځکه کله اکثر بار ما خو دې چې ما وکړو دې چې سمره ضرورت دي ضرورت زندگی دا غدي چې ان اویلیبل ده نقش مارې به حساب باندې ده کاغه ته ارس وګوري که سیوری سسټم وګوري که سټریټ لایټ وګوري یا بل څه وګوري اسپتالونه ډی ایچ یو شی بل شی یو شی تر دې پورې چې هغه یو نیټ دی هغه هم دومره سست وي هغه وي لکه سہولیت خو بیخي دې علاقې نش برابر دي او دې چې کوم ممبران دي بس هغه الیکشن وګټي بیا دوباره راځي نه علاقې ته خجی پلازا مو هم ځان له جوړه کا یو د روزګار سوچ مو هم کو دلته کې چې دا کم خلک روزګار کوي د دې لپاره چې تاسو کم سہولیت دې پلازا کې دا جوړ کړی دي اگر ته لګو خی ان شاء الله مو دا ټول سہولیت لکه ار یو شی اویلیبل دی ریټ مو اردان لګول دي چې کومه کوي دا ار سړی پونچ باندې دا او موږ دا غوړو چې دا خلک دي چې خوشحالي مو سره ټیم تیر کی دوم خوشحالي مو سره لین روان نو سہولیت ان شاء الله ار یو شی شته وګوره فیسیلیټیز فیس دا غشته پلازا مې د مده جوړ کړل لکه صدر په ډیزاین باندې
پارکینګ سسٹم پارکینګ سسٹم مو مده شاته یو سسٹم کړی دا شاته سړی سره مخابره کړی دا نو خو مزدار زیاده شاته نو پارک دلته نه یو مخه ته دغه مخامخ زیاده دلته مخابره کړی دا ان شاء الله پارکینګ دی پاره ډیره مننه اورنګزیب خان مینوالو تاسو مونږ سره اوسې کوم دکانداران چې دلته راغلي دی غي ځان لټکه په روزګار روان کړی دی اغي سره هم خبرې کوو دغه زمزم پلازی لوی روزګاری سره چې کوم دی هغه هم دلته کې دکان اچولې دی هغه سره یو څو خبرې کوو چې هغه سوي السلام علیکم وعلیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نوم دې څه دی فیاض حسین برکی فیاض حسین برکی د کوم ځای اورمړ پایان اورمړ پایان فیاض حسین برکی صاحب په دې دومره مهنګۍ کې او دومره غټ روزګار څه سوچ سره مو دا روزګار روان کړی مضمون خو الحمد روزگار دے ڈیر وقت نہ دا او کم وقت نہ چ عمران خان نہ آسان او روزگار ختم شے دا رس ردا مہنگائی سے ہوا دا دین اوڑانی گورنمنٹ چی کمونو بورے ور کی 2500 بانی چنو بورے ہوا عمران خان گورنمنٹ چی رغلے رانو نن سبا 5000 کی چنو بورے دا 700 نہ توڑا ور سی دا 1400 تھا او باقی روزگار خبر روزگار چ کم نہ بالکل نل شے دا روزگار متاثر شوی دی نه انتهایی چوڑانه بچا دکانداری لگ کی را اوس 10000 روپے کی پدی وجی کی چنن شے چ پلس والے سار لاٹھی پ 15 لسی س چلا دا ٹیکس دا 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 آغرا نو سم غریب عوام ہٹول تباشو او باقی اللہ دی نور خیر کی چ مزید سی کی گی اللہ دی پاکستان تام خیر لری چرتدار ت تبانش نور خیر را روزگار سوچ چ دی چ پ ذہن کی وی کامیاب سڑے دے کنا روزگار خشے دی روزگار خو ډیر خوش ہے خود عمران خان دور کې خوش ہے نه دا ځکه چې ننه والے سبا نه شي غسه او نور پیپل پارٹی چې کما حالانکہ نه پیپل پارٹی کې ما نه عمران خان سره ما نه نواز شریف سره ما پیپل پارٹی دا ور نظر گا نوکرې نه ډیری روزگار ډیری ار یو سیل ډیری به ما دنیا ور کې خوشاله زلم ډیر خبرې دکاندار سره غواړي ډیر صفا صفا خبرې کوي خو بیا به دا پروګرام ام یو په دقه سړی باندې او چلیږي تاسو موږ سره اوسئ نور دکانداران ګور غي سره هم خبرې کوو دکان
قران جی وجه سره دی خوږي تازه جوړه کا د دې علاقې خلک ټول چې دینو پرزګار شو چې ستاسو ګار سړی ته ملو شروع درته دی کې هر قسم ویریټي و ملایږي خرید باندې و ملایږي زه مچ د عدالت کې تا کمی پیسې پر روزګار باندې بنګړی دی نو که دغه باندې تا وې زکړې و بار مې ته تلې و نه خبر نه نه سعودي عرب یا د دوبۍ دا ډیر سخت ژوند دی ډیر سخت دی خپل دې ځای کې زمچا ریډه ولګي و هغه چولی یا ارتیز تا خرسی نه غوته بهتري زمزم اپلازي بل یو دکاندار مې سره ولر دي اغینه د اسونه کوم چې کپڑے روزگار روزگار دنیا نشیا او چې دا نو زموږه دا کوشش وی او د خلکو دا کوشش دا خصوصا مې خدای او رنگ دې سره دې ټول چې دا قرضې جوړ کړل خو له وسار سره سره دا احساس او دا څو چې خپل چیراونی او د دې کاروبار کې کاغذ دي کپڑے کاروبار کې کاغذ نور دا چې کاروبار کې هغه کاسمه ټکس وی نو دې باندې بیزی وی او نو بری نه و دا پد کار نو مت کې دا نو مچ وی نو دا ډېر خبره ده موږ دې ځل خصوصا او رنگ دې پاین دې سره دا کوم چې دا قرضې جوړ کړو دې خلکو سره دې ترقی وشو دا دا خلک ټول خار په واسي فار ایگزامپل خبر کوم نو خار کې ګړو ګړو زیات شوه دا یا مثال نو تقریبا مو ته پیښلو اوس چې دا راغلی دا خلک ان شاء الله دا ډیر خوشاله دي شي کاغذ زنا نه راځي ګونو راځي نو ست ډیر ډیر دا کوم چې دا دې دې دا کې دا پاتې دي مالک چکمو هغه سره هم مونږه خبره اترو کې دکانداران چکمو دلته کې ځان لکم روزګار روان کړي دي هغه سره مونږه هم خبره اترو کې ډیر دکاندارانو پکې د پردی ملک ته د تلونه او په پردی وطن کې د مزدورۍ نه او دغه ویزونه په خپل خوره او په خپل وطن کې روزګار شکم دي غوړ او ګرځولو خو په دغه حق لباندې ویدانه چې غنیتا ته بل یار نه ملاویږي خو تا ته زما په شان اوسګار نه ملاویږي او زموږ کولی ځوانان پردی وطن ته ځکه لاړ شي چې دلته ورته هیڅ قسمه روزګار نه ملاویږي او تر سوچ په دې خوره پردی خلک مسلط وی تر هغه به چاته هم روزګار نه ملاویږي مینوالو دی حکومت باری کې دی گرانی باری کې په دغه اړه باندې هم دکاندارانو خبرې اترې وکړي چې گرانی چې کومه ده هغه انتها کړی ده د وخت واکداران چې کوم دي هغه په خوب باندې او د پراته دي الله دې په دغه خلکو کې احساس پیدا کړي په ډیره مینه خپل هوست دلشاد خاکسار له سره د خپل ټیما اجازه ورکړي په لوی الله مسپارم السلام علیکم thank you.